السلام علیکم جی گرانو قدر مند اور دین قزیم شکیب افغان اور داٹم کاکاس جی تاسو نه تاسو سکول غواړی هغه کوم یو سیز دی چې خالیم دی راغی وزن یو مړی او چې دا څنګه وزن یو شم دی جی دی ماشوم ته ونی سي ها سدي مونډی کارت ها مونډی کارت رائټ ها خبر جی سر جی لازمی خبر ہے سکون دی بس هغه ته راځو ما دیگر نه او خام خاو ته راځو ما دیگر خزي او بل دا شي کم دی مغلی او دور لغه امارات ته او یادگار زیر بس خلق نورم سیل ته داسې راځي مونږ چکر لاو نه کوم علاقې سره تعلق سره مونږ جی دا ولې کلی نه او نو خار له کې سره او کا کا سر نو خار له کې سره چت او تاسو نو زمانو محمد سحر نه محمد سحر محمد سحر سره ټپې درځي ټپې خو راځي لیکوم مسلک ډېر لیکم کوم خو بس نو خو هم نه راځي اوسه نه ځم ډېر پريشر دی او بس نو شو کولای داسې سره دا دې څه پريشر دی تاسو مونږ ته یو څه ټپې زمزمه کوي اره که ټپو ولا څه شو نه دا مرګي دا غلي نه دي ټپو ولا غلي ولا تا او کې جوړي را مننه نه خوشاله اوسې جی تاسو نو زمانو جمیل الرحمن جمیل الرحمن کومې سیمې سره تعلق لري یاره اصل کې خو یو د مومن دی ها جی او دلته وچې په پتنګ چوک کې قاضي کې لري خبر سر تاسو نو جی زمانو زیور رحمان زیور رحمان تاسو کوم ځای سره تعلق لري جی مونږ مومن جی ځای سره تعلق ساتو موبایل نه جی قاضي کې لري قاضي کې دا زمو مرګ لري ها جی ها تاسو نو زه یو دوه تاسو نه کوم هغه کوم داسې بوټي دی کنه چې هغه کې درې ګلونه دي پنځه پاره کې چې ګنو په درو باندې چې ګنو لکه نور نه لګي او په دوه باندې لګي دې معلومات ته نه خزا مونږ بچی دي نو د سیکل ټیر بغاډي کې څنګه چې سیکل ټیر سیکل نه غره کدا کو غاډي واچو څنګه واچو مطلب یم سی مطلب غاډي ته لګي کې غاډي کې به اسه چو غاډي کې به وړي او ته لګي به دوست ما کوشن کړه تاسو جواب راکړه بس صحیح ده کنه غاډي کې اوسه کنا برا کولاو کې غاډي ډاله کولاو کې غاډي ډایرک برس تو واجه غاډي کې بس اوکي جی ډیر مننه خوشاله اوسه یا نو تاسو ته یو ټپ نه مند دي چې ما سره سم سم کوي دلته ټپ دې سره لایق نه دي او کې تلاوت وي ته وګي کې لایق ټپ وي وګي خیر ماره شیر ته شیر دې شیر راته ډالې شیر ته بچا منیر بو ډیری شیر بدر ته ویم چې دا چم وی کیمرې طرف ته ګوري مخه خوا تا وای ته په خیس ز په خیسټو کې بدرنګ پیژنم زه د بې ایمانه سړي رنگ پیژنم زبردست ما د تیرا د غرونو بنګ پیژنې زه د تیرا د غرونو بنګ پیژنم واه زبردست واجی واه ډیر مننه خوشاله اوسې